نزولو اکثر دا سوچ کوم چې پښتونولا کار کول چې دی نو څه د ګټه کار نه دی په پښتونو همیشه دشمن ګران وی او دوست د دشمن په نظر ګوري دا ډیر خاغلی دا ډیر نوموړی شخصیتونه دا ډیر بی نومه سیلی او دا ډیر اتلان چې دی د پښتونو په دې خوره تیر شوی دی چې هغې خپل ژوندونه د پښتونو دپاره تباه کړي دي او نن یې څوک پیژنې هم نه داسې یو کردار په ډیرو مختصرو ټکو کې نن تاسو سره معرفي کوم تفصیلا خبره به چرته به بیا کوم د دې نامه د امیر محمد خان مشهورو په خان لالا د مردان اوسیدونکي وو انډین سول سروس امتحان یې پاس کړی وو که غوښتلی نو ډپټي کمشنر به انګریز سرکار کې خو ده د قام دپاره ملا وتړله ټول جایداد مال حال انګریز سرکار ضبط کړ نورلس کاله خان لالا په جیل کې تیر کړی او بیا په جیل کې د کینسر په رنځ اخته شو وفات شو او په هوتی مردان کې په یو کوڅه کې خاورو ته سپارل شوی دی چې یو روان ویجاړ قبر یې دی نه پسې شمه شته نه ډیوه شته نه څوک دعا لځي نه چا څه تقریب وکړ نه چا یاد کړ نه په کتابونو کې ذکر دی په دغه وخت کې د خان لالا مخالف چې دی نواب اکبر خان هوتی وو چې د انګریز سرکار پلوي وو هغه د خان لالا په اړه خبره کوي چې هغه بهادر و اعلی تعلیم یافته و خو ډیر زیات ضدي انسان و اوس نواب صاحب په دې څوک پوهی چې د قام مینه ضد نه دی د قام مینه یو نشه ده یو جنون دی نو دغه خان لالا چې چا خپل ژوند د پښتنو دپاره تباه کړو نن یې څوک هم نه پیژني د هغه مزار ته به ضرور ځم او د هغې په اړه به تفصیلي خبره کوم او دغه شانتې تیر هیر کردارونو بینو مسلې به یو په یو تاسو ته وړاندې کومه په دې نوې سلسله کې همدې ټکو سره سره د خپلو همکارانو اجازه غواړم په یو پاک لوی مهربانه او بخون کې شیرین الله پاک وسپارم.